دلوي او مهربان خدای په نامه ډیر قدر منو لیدونکو سلام. نن شنبه درمل مریض کال د غوي څلورمه چې د 2014 میلادي کال د اپریل له 23 میلادي سره سم خوري. د نن شپې خبري ټولګه د څو مهم خبرونو په سر ټکو پیلو. لا پاکستان سره په اړیکو د بیا کتنې لپاره ملي شورا سره د ولس مشر کېدونکي ناسته دا په روان حالت باندې ورسره خبري وشي. دوی نظر به د افغانستان د روان وضعیت په اړه باندې واخیستل شي، همدارنګه به د سولې په اړه ورسره خبرې وشي. د واشنگتن لخوا له پاکستان څخه د حقانی شبکې په اړه د جدي اقدام غوښتنه. مونږ یو ځل بیا په کابل کې د تیرې اونۍ له برید وروسته په پاکستان فشار زیات کړی چې هغه هېواد د ترهګرو ترمنځ له کوم توپیر پرته پول په نښه کړي. او په امریکا کې د اتو کسانو وجل کېدل. دا هم بشپړ خبرونه ویاندا نسرین شیرزاد بشیر. ولسمشر د ملي شورا له غړو سره د افغانستان او پاکستان په اړیکو خبري کوي. ولسمشر یې مړی وی لنډو ورځو کې به ولسمشر له ملي شورا سره په یوه ناسته کې پر روان وضعیت د سولې په خبرو او همدارس د افغانستان او ګاونډیو په ځانګړې توګه پاکستان په اړیکو خبري وکړي. په کابل کې د جګپور سیاسي چارواکو د امنیت ساتنې پر اساس د تیرې شنبې ورځې خونړی برید افغان حکومت اړ کړ چې د پاکستان په وړاندې تګلاره بدله کړي. په وروستیو کې ولسمشرۍ مڼۍ پریکړه کړې چې د ملي شورا له دواړو خونو سره تر مشورې وروسته له پاکستان سره د اړیکو نوی باب پرانیزي. دا به په روان حالت باندې ورسره خبرې وشي. د هغوی نظر به د افغانستان د روان وضعیت په اړه باندې واخیستل شي، همدارنګه به د سولې په اړه ورسره خبرې وشي، همدارنګه به د ګاونډیو سره په ځانګړې توګه د پاکستان سره د افغانستان په روابطو باندې خبرې کړي. د حکومت منتقدین په دې نیوکه کوي چې بهرنی تدبین شوی سیاست نشته. دوی وایي چې دا ډول پریکړې باید په یوازې سر د حکومت لخوا ونه نیول شي او ولسمشرۍ مڼۍ باید د سولې له خبرو شاته نه شي. موږ میخوایم د افغانستان صلح از طریق مذاکرات حکم فرما شوه و حاکم شوه و این صلح میتونه از طریق مذاکرات بین الافغانی بامیان بیه. تکیه کردن بر خارجی ها و خواستن صلح از همسایه ها ما فکر میکنیم که نه در گذشته نتیجه داده و نه در آینده نتیجه خواهد داده. هر امتیازی که ما با افغان های خود بتیم زودتر به نتیجه میرسیم نسبت به اینکه با همسایه های خود امتیاز بده. د ولسی جرګې ځینو غړو چې ولسمشر سره لیدلی وایي چې ولسمشر په پاکستان به باور شوی او فکر کوي چې د غیبت طالبان د سولې خبرو ته نه حاضر وي. دولت افغانستان فهمیدن که پاکستان هیچ وقت صادق نمیتونه باشه در قبال افغانستان و امروز اینها البته فهمیدن این گپ را و می که میگه ما آمادگی جنگ را میگیریم به این معنا هست که پاکستان پیش از این فریب دادن و بعد از این آمادگی جنگ هم میگیریم. په کابل کې د تیرې شنبه ورځې خونړی برید کې له 300 زیات کسان ټپیان شول او 34 نور ووژل شول. له دغه برید وروسته حکومت اعلان وکړ چې وروسته له دې دوی له طالبانو سره پر سولې نه بلکې پر جګړې تمرکز کوي. د ولسی جرګې غړي وایي چې د نظام سقوط د افغانستان د سقوط په معنی دی او حکومت باید د پاکستان د لاسوهنو پر وړاندې خپله تازه سیاسي تګلاره اعلام کړي. دوی وایي چې د حکومت ملي شورا او سیاسي بهیرونو ګډ مسؤلیت دی چې خلک د سترو ننګونو پر وړاندې مقابلې ته تنظیم کړي. په همدې حال کې د ولسی جرګې رئیس وایي د هېواد اوسنی وضعیت ډیر حساس او ماتیدونکی دی او باید د حل لپاره یې اغیزمن ګامونه پورته شي. د ولسی جرګې غړي وایي که څه هم اوسنی نظام له پراخو ننګونو سره مخامخ دی، خو لا هم افغانستان او افغانانو ته مهم چتر دی او که دا نظام د سیاسي بهیرونو او خلکو لخوا حمایه نشي او د شته ننګونو او ستونزو پر وړاندې خلک منسجم نشي، افغانستان به د یو ستر کړکیچ پر لور روان شي. دوی وایي د خلکو اتحاد او له نظام ملاتړ کولی شي د افغانستان د دښمنانو توطیې شنډې کړي. پیام ما به همه دولت مردان، سیاست مداران و مردم که همه در یک آزمون بزرگ تاریخی قرار دارند این است که قطع نظر از اختلافات سیاسی بیایند در برابر کسانی بیستند که می خواهند افغانستان را به قرون وسطا برگردانند
ما این حیث نماینده های مردم حق داریم که اونها را بسیج بکنیم. راه حلی هست که مردم را بسیج بکنیم. هم ما نمیخوایم حکومت ضعیف بشه، ما میخوایم حکومت اصلاح بشه. با بسیج این کار صورت میگیره. په همدې حال کې د ولسی جرګې ځینې غړي له حکومت غواړي چې د پاکستان د لاسوهنو پر وړاندې خپله نوې تګلاره اعلام کړي. بهتر است که ما امو ختمش خود تعیین بکنیم، آغاز جنگ بکنیم با پاکستان اگر پاکستان دشمن خود میدانیم، و اگر پاکستان میگیم نه با صلح داشته باشیم، ما ختمش سیاسی خود باید درست بسازیم. ما امو طرحی که به صلح پیش میکنیم باید به طریق امو طرحی که پیش میره هم حکومت هم پارلمان امو یک ختمش تعقیب بکنن. بلخوا د ولسی جرګې رئیس د افغانستان روان وضعیت پیچلی بولی او له ولسمشر غواړي چې ملي شورا ته له ورتلو وړاندې د ملي دفاع او ملي امنیت د لوی ریاست لپاره نوماندان ولسی جرګې ته معرفي کړي. در ارتباط با اظهار رای و موقف جدی رئیس جمهور افغانستان در حالی که ولسی جرګې شورای ملی افغانستان حمایت میکنه، مشروط به اینکه رئیس جمهور در اولین لحظاتش در رأس وزارت دفاع وزیر جنگ انتخاب بکنه و ولسی جرگ به معرفی بگیره، کفایت میکنه قانون شکنی، فرار از قانون. د ولسی جرگی غړي ټینګار کوي چې له امریکا سره لاسلیک شوی امنیتی هوکړه لیک او د مرستندویه هیوادونو ملاتړ ته په پام سره اړتیا ده چې دغه هیوادونه د روانو ناخوالو او ننګونو د حل لپاره کار وکړي او د افغانانو غوښتنو ته رسیدګي وشي. امریکا په کابل کې له وروستي خونړي برید وروسته په پاکستان فشار زیات کړی چې هغه هیواد له توپیر پرته ترهګر وځپي. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت د مطبوعاتو رئیس د دغه مطلب په بیانولو سره وایي پاکستان باید د حقانی شبکې پر وړاندې زغم پای ته ورسوي. نوموړي وایي امریکا په زلونو د حقانی شبکې په هکله اندېښنه له پاکستان سره شریکه کړې ده. بلخوا د کورنیو چارو وزارت وایي د افغانستان په وړاندې د پاکستان سیاست هیڅ بدل شوی نه دی او د دې لپاره چې هغه هیواد د ترهګرو له ملاتړه لاس واخلي امریکا او اروپایي ټولنه باید پرې فشار زیات کړي. د ترګرو او د افغانستان د سولې د پروسې په وړاندې د پاکستان دوګونی چلند امریکا غوسه کړې ده. د امریکا د بهرنۍ چارو وزارت وایي افغان طالبان په ځانګړې توګه حقانی شبکه د پاکستان په خاوره کې فعالیت کوي او له هغې واده په افغانستان کې خپل بریدونه پیرانوي. د امریکا د بهرنۍ چارو وزارت وایي چې پاکستان باید خپله هغه ژمنه چې د ترګرو په وړاندې توپیر نه کوي عملي کړي او د ترګرو ترمنځ له توپیر پرته ټول په نښه کړي. is that attacks such as this clearly such a relation that a cheer to tool بریدونه په افغانستان کې د سولې او پخلاینې په برخه کې رواني هڅې کمزوري کوي. مونږ یو ځل بیا په کابل کې د تیونی لایبرری تروسته په پاکستان فشار زیات کړی چې هغه هیواد د ترهګرو ترمنځ له کوم توپیر پرته پول په نښه کړي او د حقانی شبکې په وړاندې جدي ګامونه واخلي او نور یې په وړاندې زغم پای ته ورسوي. د کورنۍ چارو وزارت هم وایي چې د طالبانو لخوا د خونړۍ بریدونو د دوام په صورت کې دغه ډله د سولې فرصت له لاسه ورکوي. د کورنۍ چارو وزارت باور لري چې پاکستان کله هم د طالبانو شوراګانې نه دي په نښه کړي او د ترګرو د روزن ځایونو په وړاندې جدي اقدام نه دی کړی. ما توقع زیات داریم از متحدین خود، بخصوص امریکا و غرب اروپا، اتحادی اروپا، که بالاخره فشار را بیارن تا حکومت پاکستان تغییر کنه. اونا باید متوقف بسازه کمکایشان و حمایتشان از نیروهای یا گروپ طالبان. با تاسف که طالبان هنوز هم در کویته است، در پشاور است، مراکز یا مدرسه هایشان مسدود نشده. افغان ځواکونه چې د کابل له خونړۍ برید وروسته له طالبانو سره جګړه لومړیتوب ګڼي وایي د دغه ډلې د له منځه وړلو لپاره پوره چمتووالی لري او روان کال به طالبانو ته خونړۍ کلوي. دشمن را در هر جایی که بر علیه منافع ملی، حاکمیت ملی و استقلال کشور ما سر بالا بکنند، در همون جا و در همون محل او را ما سرکوب بسازند. کلونه کلونه کیږي چې پاکستان د ترهګرو په ملاتړ او هغوی ته په پناه ورکولو تورن دی او د افغانستان د بې ثباتۍ یو مهم دلیل همدا هیواد بلل کیږي. ولسمشر هم په زرونو ویلي چې پاکستان د بمونو کارخانه ده. قدر من لدون کو پاریانا نیوز که خبرونه دوام داری. خو پاریانا که یه ولنده دمه
د هلمند ولایتي شورا وای وسلوال مخالفین د جګړې نیمای اوید در خام ډبرې لکان څخه تر لاسه کوي. دوی وای په دې چاره کې ځینې لوړ پوړي چارواکي هم ښکیل دي چې له همدې عمله د دې کان استخراج په ناقانونه توګه مختزي او د مخنیوي لپاره یک ګام نه پورته کیږي. پر همدې وخت په دې ولایت کې د قانون او ریاست په دې برخه کې ستونزې نه ردوي، خو د هلمند ولی وای په نږدې راتلونکي کې به د ډېرو ستونزو مخه ونیول شي. نعمت الله ظهیر په دې اړه رپورټ لري. په هلمند کې د روخام ډبرې کان په دې شو سرحدي ولسوالۍ کې چې د وسلوالو طالبانو تر واک لاندې د موقعیت لري. د هلمند ولایتي شورا وایي د دې کان 80% عواید وسلوال طالبان او 10% نور دولت ته ځي. د ولایتي شورا رئیس وایي هر ورځ په دې کان کې ناقانونه کیندنې کیږي او ځکه د دې کیندنو د مخنیوي لپاره ګام نه پورته کیږي چې ځینې لوړ پوړي مسؤلین هم په دې چاره کې ښکیل دي او وسلوال طالبان د جګړې 50% عواید له همدې کان څخه ترلاسه کوي. زموږ بعضې لوړ پوړي چارواکي هم په دې کې ښکیل دي او په دې کې لاس لري. په ډېر پریمان ډول باندې دغه قانون غیر مسلکی ډول باندې استخراجیږي او انتقالیږي همسایه هیواد ته. څنګه چې هغه کسان چې قانوني قرارداد د دولت سره لري، رښتیا هم داسې دي چې 10% د دې مالیه دولت ورکول کیږي او 80% مالیه د دې څخه مخالفین اخلي. خو په ورته وخت کې د ولایت کې د قانون رئیس د روخام ډبرو په کان کې نه قانونه کیندنې نه ردوي، خو وایي دوی پوځي ځواک نه لري او هر وخت د دې ولایت د قانونو په برخه کې بیلابیل ستونزې له اړوند وزارت سره شریکې کړي دي. زموږ د په وخت او زمان سره د امنیتي ارګانو سره په تماس کې او تفاهم سره د دغه موضوع ته د حل لارې راایستلې، چې دا موږ په وار وار تر وزارتو تر خپل وزارتو تر امنیتي په هلمند ولایت کې تر محلي ادارې تر لوړ پوړ چارواکو پورې رسولې ده. نو بیا تصمیم نیونکي خو وزارت، زموږ وزارت او امنیتي ځواکونه د کورنۍ چارو وزارت او دفاع وزارت دغه تصمیم نیونکي. هغه وایي په دې برخه کې باید امنیتي سکتورونه او د دوی وزارت په ګډه تصمیم ونیسي. بلخوا د هلمند والی وایي د ولایت نه یوازې ولسمشرۍ بلکې امنیتي سکتورونو هم پوره پام اړولی او دای هم کلک هوډ لري چې په پوځي او ملکی برخو کې پوره کار وکړي، چې نه یوازې به د قانونو د ناقانونه استخراج مخه ونیسي بلکې په نورو برخو کې به هم پرمختګ ته لاره هواره کړي. په دې کې شک نشته نیمګړتیاوې به وي، ولې د ما تمرکز د امنیتي ارګانونو ترمنځ، د امنیتي قوتونو ترمنځ په همغږۍ باندې ده. د خلکو تشویش په خپل ځای کې په ځای ده، ولې موږ د دې لپاره چې د خلکو تشویش ته به ځواب وایو او انشاءالله په نږدې راتلونکي کې به هغه نیمګړتیاوې چې موجود وي هغه به یو هم نور د موږ نه په قوتونو کې وي، نه په ملکي برخه کې او نه هم په نظامي برخه کې. دا په داسې حال کې ده چې د هلمند ځینې اوسیدونکي وایي چې د ډبرو د استخراج لپاره د دولت لخوا شپږو شرکتونو ته قانوني جوازونه ورکړل شوي، خو له دې سره په څنګ کې تر سلو ډېر ناقانونه شرکتونه دي چې دا ډبرې ګاونډي هیواد پاکستان ته لیږدوي او عواید یې وسلوال طالبان ترلاسه کوي. بهرني خبرونه تر لنډې دمې وروسته.
دا هم څولاندی بهرنۍ پی د پاکستان د خیبر پختونخوا ایالتي حکومت کې د لکیو د چارو سلاکار سردار سورند سنگ د وسلوالو په برید کې وژل شوی دی. د پېښور د پولیس مشر خالد همدانی د فرانسې خبري اژانس ته ویلي چې په موټر سایکل سپرو د ښاغلي سنگ په موټر ډزې وکړې چې له امله یې نوموړی ووژل شو. برید د بنون په ولسوالۍ یا ضلعي کې شوی دی. د سیمه د پېښور په شمال ختیځ کې پرته ده. امریکایي چارواکو ویلي د اوهایو ایالت په یو کلیواله سیمه کې د څلورو سنګلورو کورونو اته غړي وژل شوي. ویل کېږي د دغو کسانو وژل کېدل اعدام ته ورته دي. د اوهایو د محکمې لخوا په خپرو شویو خبرونو کې ویل شوي امکان لري چې وژل شوي د یوې کورنۍ غړي وي. په وژل شوي کې لږ تر لږه دوه ماشومان دي. د امریکا پوځ منلی چې د تیرو پنځو میاشتو پر مهال یې عراق او سوریه کې په هوایي بریدونو کې لږ تر لږه شل ولسي وګړي وژلي. پنتاګون په دې اړه ژوره خواشیني بښودلې. ویل کېږي دغه بریدونه تر ډیره له تیرې سپتمبر میاشتې راهیسې شوي چې وایي هدف یې په سوریه او عراق کې د داعش ډلې په نښه کول و. خو د بشري حقونو ځینې فعالان او دفاع کوونکي ډلې وایي د بشري تلفاتو کچه تر دې ډیره زیاته ده. بل خو داعش ډلې ادعا کړې چې د سوریې د رژیم یو جیټ الوتکه یې غورځولې او پیلوټ یې ژوندی نیولی دی. خو د روسیې انټرفاکس آژانس د پیښې علت د الوتکې تخنیکي عوارض بللی دی. دا هم اقتصادي خبرونه. په خوست کې د 3.5 میلیون ډالرو په ارزښت د غلام خان سړک د یوې برخې د پخولو چارې پیل شوې. دا سړک له خوست ښار څخه تر ګربز ولسوالۍ رسیږي چې په اوږدو کې به یې یو لوی پل هم جوړ شي. د خوست ولی وایي دا پروژه په یوه کال کې بشپړیږي او لګښت یې د امریکا متحده ایالتونو پرمختیایي اداره ورکوي. فریدالله ظاهر په دې اړه ریپورت لري. د خوست او غلام خان سړک د یوې برخې چې اووه کیلومتره کېږي د جوړېدو چارې پیل شوې. دا سړک لس متره پلانوالی لري او په یوه کال کې به یې چارې بشپړې شي. د خوست ولی وایي د سړک تر څنګ د یو سلو شلو مترو په اوږدوالي د شمال پخوړه یو پل هم جوړېږي چې په دواړو پروژو د امریکا متحدو ایالتونو د پرمختیایي ادارې له لوري 3.5 میلیونه امریکایي ډالر لګښت کېږي. دغه سړک په د خوست ښار نه د ګربز ولسوالۍ د شیخ امیر تر کلي پورې د یو کیلومتر په اوږدوالي باندې په اساسي ډول ترمیمیږي او د خوست ښار به د غلام خان د هغه لوی ترانزیټي جوړې شوې لارې سره وصلوي او د دغه سړک په تکمیل سره به اساسا د خوست ښار او د غلام خان بندر په اساسي ډول باندې وصل شي. دغه پروژه د 3.5 میلیون ډالر امریکایي ډالر په ارزښت باندې یو کال په موده کې بشپړیږي. د خوست ولی وایي د معیاري کار لپاره یو مسلکي ټیم ګمارلی چې له دغې او په ولایت کې له نورو ټولو رغنیزو پروژو به څارنه وکړي. د خوست د ټولګټو چارو رئیس وایي دا یو مهم سړک دی چې خوست د غلام خان بندر له لارې له پاکستان سره نښلوي. ترانزیتي سړک ته په دې لحاظ ډېر مهم سړک دی ځکه موږ دغه ټول تجارتي اموال چې راځي په دې سړک باندې به راځي. دا پروژه دومره مهمه ده چې ترانزیت وسته بهتره معلومه ده چې دا نه یوازې د ګربز ده بلکې د خوست ولایت د څلور دیرش ولایتي افغانستان حتی د شپږ جمهوریتي ازبکستان تاجکستان دې غونډې په نفع په ګټه ده. دا په داسې حال کې ده چې څو کاله وړاندې د غلام خان بندر یاد سړک د امریکا متحدو ایالتونو د کورپس ګروپ له لوري جوړ شوی و خو هغه مهال په څو شرکتونو د یادې پروژې خرڅېدل د دې لامل شول چې په ټیټ کیفیت کار ترسره شي او دا د اوس یو ځل بیا جوړېږي. اوس هم د بهرنیو اسعارو پر وړاندې د افغانۍ د راکړې ورکړې بیا یو امریکایي ډالر اته شپېته افغانۍ څلوېښت پوله، یو یورو شپږ اویا افغانۍ شپېته پوله، یو انګلیسي پاون اووه نوي افغانۍ پنځوس پوله، د امارات یو درهم اتلس افغانۍ پنځه پنځوس پوله، زر ایراني تومنه نولس افغانۍ څلوېښت پوله او زر پاکستاني کلدار شپږ سوه نهه څلوېښت افغانۍ.